که زموږ چینل د اوسه پورې تاسو نه سبسکرایب کړی زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ شیر کړئ لایک کړئ او چې څوک دي پیدا واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو ځل بیا ستاسو سره د خپل کلاس 5 لیکچر نمبر 6 سره ستاسو سره حاضر یو. امید لرو ښه به یې انشاءالله په ښه حالت کې به یې. نن زمونږ کلاس 5 میتھس دی لیکچر نمبر 6 ایکسرسایز نمبر 1.3 او دی زمونږ سره زه به یې لږ دې سایډ ته ولیکم. ملټیپلیکیشن او بل دی ډیویژن. نن زمونږ کومه ټاپکس چې دي کومه بیسکس چې دي هغه دی یو دی ملټیپلیکیشن او بل دی ډیویژن. ملټیپلیکیشن څه ته وایي؟ ملټیپلیکیشن ته مونږ وایو ضرب او ډیویژن ته وایو تقسیم. ملټیپلیکیشن کومه تصور چې دی لکه مطلب دا د دې تصور څنګه دی د دې مطلب څه دی؟ د دې مطلب دا دی ځله. لکه مونږ وایو فرض که مونږ وایو 2 دونی 4 مطلب 2 ځله 2 نو والا به 4 جواب راځي. 5 دونی 10 فرض کا مطلب 5 چې کله 2 ځله نو والا به 10 جواب راځي. دا د کنسپټ دی دا د تصور دی. ټیک شو. بل دی زموږ سره ډیویژن. ډیویژن ویلی شي تقسیم ته. تقسیم خو مونږ ټول پیژنو. فرض کا مونږ یو څیز د یو مڼه ده او مونږ یو 2-3 کسه یو مونږ وایو چې یاره هر یو له پکې برابر برابر حصه تقسیم ورکو نو هغه مڼه چې ده هغه مونږ هغه ځای کړو هغومره ورکو. یا مونږ څه په شریکه څه مزدوري کړي او هغه مونږ فرض که مونږ 1000 روپۍ وګټو په 2 کسه باندې بیا تقسیمو په 2 کسو باندې بیا ډیوایډ کوو نو څه به کوو هغه پیسې به په 2 کسو بیا مونږ تقسیم کړو. دغه ته وایي ډیویژن. دا ډیویژن تصور دی. ټیک شو. زیات خلک یو د خپل لیکچر نه هټ کر یو خبر را یاده شوه ذهن ته مې راغله. خلک وایي زیات تر کمنټس کې لیکي وایي که تاسو د خپل لیکچر په اردو کې اخلئ نو ډېر خلک به ترې پیدا حاصلوي. ټیک ته انشاءالله مونږ به کوشش کوو چې اردو هم مونږ لیکچرې شروع کړو په اردو زبان کې. خو دا مونږ په پښتو کې دې دپاره شروع کړی دی چې په اردو کې ډېر زیاتې چینلې په یوټیوب که تاسو سرچ کړئ نو ډېر زیاتې چینلې دي هغه په اردو کې شته دی خو په پښتو کې چېرته کې په پښتو ژبه کې چېرته یو چینل هم نشته. نو د هغې نه زموږ پښتانه بچي زیاته فایده نشي حاصلولی ځکه چې یو څیز هله زده کېږي چې کله هغه ستا په مورنۍ ژبه کې. نو موږ ځکه کوشش کوو چې موږ د خپل لیکچر چې دی دا په پښتو ژبه کې دغه کړو ډیلای ورکړو. په ایکسرسایز 1.3 کې زموږ سره اولنی کوېسچن دی وایي سالف د فالوینګ دا لاندیني کوېسچن یې حل کړئ. څه دی 146,820 ملټیپلایډ بای 10 مطلب 146,820 له تاسو په 10 کې ضرب ورکوئ. نو څنګه چل به کوو؟ ډېر انتهایي اسان دی. اسانه طریقې ده. ګورئ دا یو 1 دی یو 0 دی. دا 0 به مونږ راواخلو په خپل ځای کې به ولیکو. 0 مو ولیکو په خپل ځای کې. اوس په دا 1 راواخلو او دې ټول له پکې ضرب ورکو. ګورئ که چا د انګلیش دغه ورځي ټیبل ورځي نو په انګلیش کې کوئ. که چاله د اردو هغه 1 2 9 2 والا ورځي هغه هم ټیک دی. لکه ګوره د انګلیش هغه سره 010 0 210 2 810 8 610 6 410 4 110 1 دا د دې انسر. که چاله د انګلیش ټیبل نه ورځي وایي چې یاره موږ د اردو هغه ټیبل کې اردو په پاړۍ باندې کوو نو 0 په خپل ځای کې ولیکئ. څه وکړو 1 له پرې ټولو کې ضربه کوئ. 1 0 0 ګوره بیا بیا وکړو 1 0 نو 0 1 2 2 1 8 8 1 چکا چکا 1 4 4 1 1 1 دا د انسر په دواړو طریقو. ټیک شو. که تاسو په هغه رولز باندې لیکئ د کاماز رولز باندې لیکئ نو 1 2 3 انچې د ښی طرف نه ملګري کوئ او کاما لګوئ. 1 2 3 انچې ملګري کوئ او کاما لګوئ. دا زموږ انسر شو. ټیک شو. کوېسچن نمبر 2 ته وګورئ. انتهایی آسان دی. څو زیروګان دي؟ 2 نو 2 زیروګان په خپل ځای کې ولیکئ.
1 راواخلئ دې ټولو پکې ضرب ورکوي 9 1 زار 9 یا 1 نما په خپل ځای کې 7 1 زار 7 یا 1 7 7 3 1 زار 3 یا 1 3 5 1 زار 5 یا 1 5 5 3 1 زار 3 یا 1 3 4 1 زار 4 یا 1 4 4 ٹھیک شو پرې دواړه دغه کې درته ځکه وایم دواړه ژبه کې چې ځینې ماشومان ته په انګلیش کې ټیبل یادي ځینې ته په اردو کې یادي نو زه یم چې د دواړو ته مثلا نه د دواړو کنسپټ کلیري ښه اوس 3 انسي ملګري کوي کاما لګوئ 3 انسي کاما 1 2 3 انسي او کاما دا زموږ انسر دغه شان دلته به څه وکړو 3 زیروګان او دا ون به راواخلئ د ټولو پکې ضرب دا 2 کوېسچن ستاسو هوم ورک شو ټیک شو دا کوېسچن 3 نمبر او 4 نمبر ستاسو هوم ورک لکه دلته به 3 زیروګان په خپل ځای ولیکئ ون به راواخلئ ټولو به ضرب دغه شان دلته هم 3 زیروګان په خپل ځای کې ون به راواخلئ ټولو پکې ضرب ورکوي دا زموږ سره ملټیپلیکیشن هغه اسان کومه کوېسچن چې وي هغه دي ټیک شو اوس راځو د خپل بل کوېسچن نه کوېسچن نمبر 2 وایي چې سالف د فالوینګ دا لاندینی کومه کوېسچن چې دا حل کړئ ټیک شو ښه څه دی 619,864 دې له په څه کې ضرب دی په 72 کې ضرب ورکول دي ټیک شو ښه ګورئ ورته 2 به راواخلو دې ټولو پکې ضرب ورکو اول 2 نمبر دی ټیک شو د ښی طرف نه به شروع کوو د دې اکایي نه مطلب دا 2 به راواخلو او د دې ښی طرف نه به شروع کړو دې ټولو پکې ضرب ورکوئ 2 4 زار 8 یا 2 4 8 2 6 زار 12 یا د 2 پاړی وایي چې د چې نه سیوا نه شي نو 2 چکې 12 ستې حاصل شو 1 تی حاصل شو اوس د 2 پاړی وایه دې نمبر دی چې د 8 نه سیوا نه شي نو 2 8 زار 16 یا 2 اټي 16 نو چې ول او 1 ورسره دا جمع کړو نو څه شو 17 7 ولګېد او 1 تی دلته حاصل شو اوس د 2 ټیبل وایه یا د 2 پاړی وایي چې 9 نه سیوا نه شي 2 9 زار 18 یا 2 نمی 18 او دا 1 ورسره جمع کړه کومه چې موږ حاصل کړی 18 او 1 19 9 ولګېد او 1 تی خو حاصل شو اوس بیا د 2 پاړی وایي چې د 1 نه سیوا نه شي 2 1 زار 2 1 ورسره دا جمع کړه نو څه شو 3 یا 2 1 2 او 1 3 خاصه حاصل نه شو 2 پاړی وایه 2 ټیبل وایه 6 نه سیوا نه شي 2 6 زار 12 یا 2 چکې 12 نو دا ټول ولیکو ځکه چې دلته بله انسه زموږ سره نشته چې هغې له پکې ضرب ورکړو ټیک شو ښه اوس دا یو انسه ختمه شو چې یوه انسه ختمه شوه نو څه به وکړو دلته کې به یو کراس ولګو د مطلب دا دی چې دا یوه انسه موږ د یوې انسې له ضرب ورکړو د یوې انسې نمبر لاړو ټیک شو ښه اوس 7 نمبر دی 7 به راواخلو د ټولو پکې ضرب ورکړو 7 4 7 پاړی به وایو چې د دې 4 نه سیوا نه شو ټیک شو 7 4 28 یا 7 4 زار 28 نو 8 به ولګي او 2 به تي دلته حاصل شي ټیک شو د دې 6 د برابر حاصل شي ښه اوس د 7 ټیبل به وایو چې د چې نه سیوا نه شو نو 7 چکه 42 یا 7 6 زار 42 42 له څه به څه وکړو 2 به ورسره جمع کړو نو څه به شي 44 به شي څه به ترې حاصل شي 4 به ترې حاصل شي اوس به د 7 ټیبل وایو چې د 8 نه سیوا نه شو 7 56 یا 7 8 زار 56 او 4 به ورسره جمع کړو نو څه به شي 56 او 4 60 0 به ولګو او 6 به ترې دلته حاصل کړو ټیک شو ښه اوس به د 7 ټیبل وایو چې د 9 نه سیوا نه شو ټیک شو 9 ستی 63 یا 7 9 زار 63 63 سره 6 جمع کړو نو څه به شي 69 به شي څه به بیا حاصل شي بیا به 6 حاصل شي د 7 ټیبل به اوس وایو او د 1 نه به سیوا کېږو نه 1 7 یا 7 1 زار 7 او 6 به ورسره جمع کړو 7 او 6 13 څه به حاصل شي 1 به حاصل شي اوس به د 7 ټیبل وایو چې د 6 نه سیوا نه شو 7 چکه 42 یا 7 6 زار 42 پلس 1 43 نو 43 به ټول ولیکو اوس به څه وکړو دا به جمع کړو د 8 څه چې دلته کې څه ملګری نشته نو څه ورسره نه جمع کوو نو 8 به په خپل ځای کې راکوشي 2 او 8 چې پلس کو مطلب 8 کو جمع کو نو څه به شي 8 او 2 هغه زړه طریقه ده تاسو چې ما کومه د ګوتو طریقه در ښودلې وه
8 سره 2 جمع کوئ 9 نو 10 ټیک شو 0 ولګېد او 1 تی دلته حاصل شو ټیک شو ښه 7 او 4 به جمع کو نو څه شو 7 او 4 11 سره به دا 1 جمع کو نو څه به شي 12 نو 2 به ولګو او 1 به تی دلته حاصل شي ښه 9 سه 0 چې جمع کو دا 0 مطلب اسم نه چې د 9 سه اسم جمع کوونه نو څه به شي 9 به خپل ځای نو مطلب دا 1 به ورسره 1 پې د پاسه شته 1 ورسره جمع کو 9 او 1 10 0 به ولګي 1 ورسره حاصل شي 3 1 4 او 9 نو څه شو 13 3 به ولګي 1 به تی حاصل شي 2 او 1 به جمع کو اول څه شو 3 شو د 3 سه به اوس 3 جمع کو 3 او 3 6 ستې حاصل نشو 1 او 3 4 او 4 په خپل ځای کومه سیستم چې دی هغه طریقه پکې کوو کومه سیستم باندې لیکو ګورئ ورته 1 2 3 کاما 1 2 3 کاما ټیک شو دا زموږ سره دا کوېسچن شو ټیک شو ښه دغه شان که تاسو وغواړئ بل کوېسچن کوئ نن مې صرف د ملټیپلیکیشن دا کوېسچن وکړو د ډیویژن کوېسچن به انشاءالله په بل لیکچر کې کوو ځکه چې بیا زموږ سره کلاس ډېر زیات اوږد کېږي او بیا د هغې په اپلوډ کې یوټیوب ته او دغه ته کومه زموږ پیجونه چې دي هغې ته په اپلوډ کې هم مثلا بیا ډېره زیاته راځي بیا نه اپلوډ کېږي ټیک شو نو یو کوېسچن پکې بل درته کوېسچن نمبر 4 ټیک شو څه دی 18,683 multiplied by 988 ټیک شو دا زموږ سره یو کوېسچن دی ګورئ همدغه سیم میتھډ دی څه پکې ګران شته نه چې شرط والا دا دی چې موږ له ټیبل یا پاړی چې ورته موږ وایو چې موږ له پاړه راځي ټیک شو ښه د دې 8 نمبر دی 8 به راواخلو او دې ټول له پکې ضرب ورکړو څه به ورکړو دې ټول له پکې ضرب ورکړو ګورئ 3 8 24 یا 8 3 24 نو 4 به ولګي او څه به حاصل شي 2 به دې خو حاصل شي ښه اوس دا 8 نمبر دی د دې دویم انسي نمبر دی نو دې 8 له په 8 کې ضرب 8 8 64 یا 8 8 64 دا 2 ورسره جمع کړو نو څه به شي 66 6 ولګېدو او څه حاصل شو 6 حاصل شو دې 8 له اوس په دې 6 کې ضرب 8 څه کې 48 یا 8 6 48 سره به څه جمع کړو 6 جمع کړو نو څه به شي 54 څه به حاصل شي 5 به حاصل شي 8 64 یا 8 64 بیا او 5 ور سره جمع کو نو څه به شي 64 او 5 69 9 به ولګي 6 به حاصل شي او 8 اکن 8 او 6 14 8 اکن 8 دا 6 ور سره جمع کو نو 8 او 6 14 یا 8 او 6 14 نو دا به ټول ولګو بس یو انسا زموږ سره لاړه دا د انسي نمبر ختم شو یو کراس هم ولیکو ټیک شو اوس د دې دویم انسي نمبر دی 3 8 د دې نمبر دی نو 3 8 24 یا 8 3 24 څه به حاصل شي 2 به بیا دې نه حاصل شي ښه اوس د دې 8 نمبر دی د دې 8 سره 8 8 64 8 64 او دا 2 چې ورسره جمع کړو نو څه به شي 66 6 ولګېد 6 ته حاصل یا بیا د دې 8 نمبر دی د دې 6 سره 8 چکی 48 یا 8 6 48 پلس 6 نو څه شو 54 4 ولګېد 5 ته حاصل شو 8 د 8 له اوس د چا څه ضرب ورکو د دې 8 څه ضرب ورکو 8 8 64 یا 8 8 64 پلس 5 نو څه شو 69 9 به ولګي 6 به حاصل شي اوس د 8 له په چا کې ضرب ورکو 1 پاتې نو 8 اکن 8 8 او 6 14 نو 14 یا 8 1 8 پلس 6 14 نو 14 به ټول ولګو ټیک شو ښه څو انسو له مونږ ضرب ورکړو څو انسي ختمې شوي یو 2 نو څو کراسونه به دلته مونږ وکړو 2 کراسونه به مونږ وکړو ټیک شو اوس د 9 نمبر دی 9 له په 3 کې ضرب ورکړو 9 3 27 یا 9 3 27 7 به ولګي او 2 به حاصل شي اوس 9 له په دویم نمبر انسه څه شی دی 8 دی په 8 کې ضرب ورکړو 9 8 72
72 سبا یا 9 8 زر 72 प्लस 2 نو 74 90 72 او 2 74 نو 4 به ولګي او 7 به دي حاصل شي. ټیک شو. اوس دې 9 لبا پس کې ضرب ورکو په دې 6 کې ضرب ورکو 9 چکی 54 یا 9 6 زر 54 54 سره 7 جمع کو نو څه بشي 61. هغه داسې ډایرکټ نشي جمع کولی نو د ګوتو طریقه تاسو کولی شئ یا کرښې هم راښکودلی شئ. کومه طریقه تاسو ته اسانه او هغسې کولی شئ. ټیک شو. څه شی حاصل شو زموږ سره 6 حاصل شو نو 6 به خپل دلته کې حاصل شو د پاسه په دې انسي د بره به ولیکو. ښه اوس د 9 له پسې کې ضرور کړو د دې 8 نمبر دی نو 90 72 یا 9 8 زر 72 72 سره به څه جمع کړو 6 به جمع کړو نو څه به شي 78 به شي نو 8 به ولګي او 7 به ترې حاصل کړو. ښه اوس 9 له په 1 کې ضرب ورکړو 9 کن 9 یا 9 1 زر 9 प्लस 7 9 7 چې جمع کړو نو څه به شي 16 به ټول ولګو ځکه چې نورې انسي زموږ سره دلته نشته دی. ټیک شو. ښه اوس انسي ختم شوې اوس دا جمع کوو ضرب ختم شو اوس څه کوو جمع کوئ. ګورئ 4 څه نشته چې جمع کړو نو 4 په خپل ځای کې 6 او 4 چې جمع کړو نو څه به شي 6 او 4 چې جمع کړو 10 به شي 0 به ولګي او 1 به دلته زموږ سره بره حاصل شي. ټیک شو. ښه اوس 6 او 4 به جمع کړو نو څه به شي 10 څه به دا یو 1 جمع کړو که اول یو جمع کوئ وروسته جمع کوئ فرق نه پرې باسي یا 4 او 1 جمع کوئ نو 5 او 6 11 او د 11 سره به 7 جمع کړو نو هغه د ګوتو طریقه یا د کرښو طریقه تاسو ته چې کومه ما ښودلې وه هغسې وکئ 11 او 7 نو 18 8 ولګېدو او 1 تی بیا د دې نه ون حاصل شو 9 او 1 څه شو 10 د 10 څخه 4 جمع کړو 10 او 4 14 د 14 څخه بیا دا 4 جمع کړو نو څه به شي 18 نو 8 په ولګو او 1 به تي دلته حاصل کړو. ټیک شو. ښه اوس بیا 4 او 1 به جمع کړو نو څه به شي 5 څخه 9 جمع کړو نو څه به شي 14 د 14 څخه اوس دا یو 1 جمع کړو نو څه به شي 15 نو 5 په ولګو او 1 به تي دلته حاصل کړو 1 او 1 څه شو 2 او 4 6 او 8 څه شو 14 نو 4 به ولګو او 1 به تي دلته حاصل کړو 1 او 1 2 او 6 8 نو 8 په خپل ځای او ستې حاصل نه شو نو دا 1 به په خپل ځای راکوز کړو سوري دا 1 به په خپل ځای راکوز کړو. ښه اوس دې ته ګورئ دا جواب خو زموږ سره راغی خو په کومه سیسټم چې دی په هغه باندې لیکو 1 2 3 سې ملګري کوئ کاما 1 2 3 سې ملګري کوئ کاما. نن زموږ سره دا دغه پوره و دا سبق پوره دی دا مونږ اوس هم ډېر زیات کړو. دا باقي کومه کوېسچنې چې دي دا زه تاسو ته په کیمره باندې زوم کوم د ضرب کوېسچنې دي دا تاسو څه کوئ دا ستاسو هومورک شو دې باندې په خپله کور کې ټرای وکئ دا به څه کوئ حل وکئ تاسو که څه مشکلات دي درته نو موږ ته په کمنټس کې تاسو ویلی شئ.